Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Program Mashriq leads ki taas tar kale hoyo. Gran ko tun ko Afghanistan ki de Talibano the control sambalawol na pas halta de hukumat jodawolo tayariani hum rawani di dagi chikam mashr de mula Abdul Ghani brother hagi د قطر نه روان شوی دی د دغه چې کوم افغانستان کې تازه صورتحال دی د دې زمنګ په خیبر پښتونخوا په پاکستان او په خاص توګه باندې زمنګ چې کوم زمزلی دی الته د افغانستان بارډر لګیدل دي پاغه باندې به س اثرات وی دغه شانې د تورخم بارډر چې کوم دی نو غي دا وخه س صورتحال دی تر چې خلک زیرازی دا غي ستر قرار ته تغییر ازي دا غي رجستریشن څنګه کیږي دغه چې کوم د کورونا ایس او پی دی هغه فالوکیږي او کنه او د سره سره چې کوم د طالبان په پاور کې رال دغې نه پس چې کوم اورال د خطې صورتحال دی په دې باندې په نن پروګرام کې مونږ خبرې اترې کوو مونږ سره پروګرام کې موجود دی رسول داول صاحب چې هغه صحافي دی او د دغه زمزلو سره دغې تعلق دی د ډیر وخت نه په دې افغانستان او چې کوم قبایلي سیمې دي دغې چې کوم پاکي کوم امور دی په هغه باندې نظر لري رسول داول صاحب پروګرام کې تاسو سره کولای وایم منګ سره پروگرام کې طارق وحید صاحب هم میچاغي سینیئر صحافي دی ټلیفون دلاري ومنګ جاین کوي او داغي سره سره ولی خان شینواری صاحب به هم کوشش کوي چاغي مون په لاین والو چې کوم دغه بارډر صورتحال دی داغي نه مو له خبر کی بلکې دا وخت موږ سره اغي د ټلیفون دلاري موجود هم دی ولی خان سره پروگرام کې تاسو تار کړی وایم ولی خان سره تاسو زموږ راځي د ولی خان کوشش کو چې دوباره اغي په لاين باندې واخلو ولی خان زه تاسو زموږ आवाज راځي ولی خان زه که تاسو زموږ आवाज راځي نو دار ته لګوي چې تورخم بارډر باندې دا وخت صورت حال لې بالکل ارشاد په تورخم پوله باندې حکومت پیدل تګرا تک باندې باندې زه او هم نن قاعده ختم کړی شوې ده نن د پاکستانی سکیورټی شارواکو لخوا دا تصدیق مخې ته راغی چې په پاک افغان تورخم پوله باندې د قاعده تګرا تک باندې هم باندې ختم شوې او نن یې باقاعده د عام وګړو لپاره د بارډر کراس کېدو یت ورکړای کوم کسان چې په پاکستان کې افغان وګړي راګیرو د ډیر مودې راهیسه هغه هم نن په ګنشمیر کې تورخم پوله کراس کا افغانستان ته داخل شو او کوم پاکستانی وګړي چې په افغانستان کې د ډیر مودې راهیسه راګیرو نو هغه هم باقاعده تورخم پوله کراس کړه او پاکستان خپل ملک ته داخل شوی دی نو نن د دغه بندیز باندې کوم بندیز او دا میاشتو پورې په دغه تورخم پوله باندې او خو 15 میاشتو بعد دغه پاک افغان تورخم پوله د پیدل تک د لپاره هم خلاصه کړای شوې ده پرون د عام د تجارت لپاره هم الی ځلې په بارډر باندې بحال کړای شوې وې چې کوم ټرکونو رایسارو د افغان طالبانو د قبضې نه بعد هغه هم په تورخم پوله باندې بحال کړای شوې دي نو اوس د تورخم پوله د عام تک لپاره هم او تجارتي هلو ځله لپاره هم دغه بحال کړای شوې ده او په سلګرو په تعداد کې چې کوم دي مسافر دغه تورخم پوله کراس کړه او د پاکستان د اړخه افغان وګړي افغانستان ته داخل شوي دي او د افغانستان د اړخه چې کوم پاکستاني وګړي په افغانستان کې راځي نو هغه هم تورخم پوله خلاص کړی ده د دې نه علاوه چې کوم ګاډي او امګرف هم روان دي ارشاد په دې حق لپاره چې کومه د افغان وګړو د پاکستاني وګړو سره خبرې اترې وشوي ترانسپورټرانو سره خبرې اترې وشوي اوی پر دې باندې د خوشحالي اظهار کړه ځکه چې دغه تورخم پوله د تیرو 15 میاشتو راهیسې د کرونا وایرس په لړ کې دا بند ساتل شوی و نو د دې وجه نه سلګونو په زرګونو په تعداد کې دغه پاکستانی او افغاني وګړي رایسارو راګیرو هغه دغه تورخم پوله نشو کړت کولای او همدارنګه تجارت هم لوی کچ باندې نقصان رسېدل او نو کله چې موږ نن ترانسپورټرانو سره خبرې اترې وشوې نو اوی دا اوویل چې کوم د دوه درې ورځې مخکې چې کوم د تجارت تجارت د حکومت سیستمو هغه نه زیاتوالی راغلی ځکه چې هغوی دا وویل چې د طالبانو د قبضې نه مخکې په روزانه په بنیاد باندې به د سلو نه تر یو نیم سو پورې به ګاډي دا به پاکستان نه افغانستان ته ځه او پاکستان به پاکستان ته هم راتله خو دغه ریشو چې کوم ده اوس د درې سو نه تر درې نیم سو پورې چې کوم ده هغه
ګړو کې اضافه راغلی ده چې هغې هم په دغه وجوهاتو په لړ کې تپوس وکړه نو هغوی دغه دریز مخې ته راغی چې د دې نه مخکې چې کوم دي افغان عسکر به چې کوم و کوم افغان پولیس به و نو هغوی به مشکلات پیدا کول ترانسپورټرانو ته او هغوی دا نه غوښته چې د پاکستان او د افغانستان ترمنځ تجارت ته فایده ورسېږي یا د افغانستان د تجارت چې کوم دی هغه د پاکستان سره تعلقات نه شي اوس هغوی د طالبانو رویې نه هم مطمئن وو او هغوی چې کومه بې ځایه روپۍ به اخیستل کېدې ترانسپورټرانو نه په افغان په تورخم کې نو هغه هم بندې شوي چې کوم رکاوټونه به پیدا کول په افغان کسټم هاوس کې نو هغه ټول رکاوټونه دوی ته ختم کړي شوي اوس په اسانۍ په توګه باندې دغه ګاډي هم چې کوم دي هغه پاکستان ته داخلېږي چې کوم ګاډي پاکستان افغانستان ته داخلېږي نو د افغان طالبان چې کوم په بارډر باندې ولاړ دي کوم ذمه دار د هغوی ذمه داران دي نو هغوی هم هېڅ قسم رکاوټونه نه جوړوي نو دوی دا وایي چې دوی کولی عام دغه ته باور وکړی شوی د افغان طالبانو په نوي چې کوم تاجران دي هغه آزادانه توګه باندې په دغه بارډر باندې او په افغانستان کې تجارت کولی شي نو یو خوشحالۍ ټیک ده ولی خان صاحب لږ ګردام ته ووایي تاسو آلریډي خبر هم کړه چې ګاډي را زیات شوي دي خو دغه د بارډر نه مخکې چې هغه طرف ته مخکې به د افغان سیکیورټي فورسز اوس چې کوم دی طالبان دي نو دغه چې کوم انتظامات دي پای کې څه کمی بېشی د هغې د رجسټریشن هغه طریقه کار هم هغه شانتې دی او بل چې کوم خلک راځي پاکستان ته نو د هغې چونکې د کورونا دغه هم دی د هغې نه هم موږ دغه نه شو کولی نو بیا د هغې ایس او پي څنګه دا کېږي د هغې سره وغیره چې کوم قرنطینه دی یا دغه شان نور څه لپاره دغه کورونا صورتحال په تنظور کې څه اقدامات شوي دي ارشاد سے بالکل تاسو کوم څنګه تاسو کړ د انتظاماتو په اړه باندې چې کوم د دینه مخ کې به کوم کسٹم د افغان کسٹم هاوس کې کوم د افغان فورسز به کوم کار کول نو د هغه چې کوم رسیال دي هغه د طالبانو سره موجود دي ځکه چې موږ ترانسپورټرانو سره خبرې وشوې نو چې کوم دینه مخ کې کسانو ذمہ داران د افغان طالبان دي خو کوم د کسٹم هاوس کې به کوم لازمینو نو هغه با قاعده د دوی سره مرسته کوي او باقاعده هغوی له کلیرنس ورکوي او د کلیرنس نه بعد چې کوم دی هغه ګاډو ته د بارډر کراس کېدو اجازت ورکوي خو چې کوم به د دوی نه په مختلفو ځایونو کې هغوی ته به رکاوټونه جوړو یا به هغوی نه ناجایزه ټیکس اخیستل کېده نو هغه ټیکس چې کوم دی باقاعده توګه باندې ختم کړی شوی دی هغوی به دا وایي چې د دې وجې نه به په افغان تورخم کې به په زرګونو په تعداد کې به ګاډي ولاړو او هغوی به یا نه کلیر کول روز څو ورځو بعد به هغوی ته کلیرنس میلاوېده نو اوس دوی دغه دریز لرل چې اوس په اسانۍ توګه باندې دغه بارډر کراس کوي بل چې کوم تاسو د کورونا ایسوفیس په حواله سره کوم تپوس وکړه ارشاد صاحب په خپل باندې توخم پولې دوره مانن کړې وه نو خاطر خوا د ایسوفیس هغه انتظامات د پاکستان لخوا په بارډر باندې په نظر باندې نه راتل څنګه چې مخکې وو دوی دغه داوه لري چې په دوی توخم پوله باندې میډیکل ټیم هم موجود دی باقاعده د هغوی کسانو سکرینینګ کیږي او چې کوم مشتبه کسان دي هغه د قرنطینه مرکزونو ته منتقل کولی شي خو اوس چې کوم د زرګونو په تعداد کې دا خلک را روان دي د افغانستان نه پاکستان طرف ته نو خاطر خوا د هغه انتظامات مخې ته په نظر باندې نه راځي کوم انتظامات د دینه مخکې به کوم هغوی به په هفته کې یو ورځ بیا دوه ورځې ورکولې چې کوم کسان به بارډر کراس کول او باقاعده هغوی به چک اپ کېده هغوی به ټیسټ کېده او د ټیسټ نه بعد به کوم د کوم مشتبه کسان به هغه به افغانستان ته بیرته واپس لګل بیا چې کوم بچا تمرچر به زیات شو نو هغوی به دلته قرنطینه مرکزونو ته منتقل کول اوس دغه انتظامات په خصوصي انتظامات په نظر باندې نه راځي ٹھیک ده ډیر مننه ولی خان شینواری صاحب تاسو خو پوره ډیټیل سره چې کوم د بارډر صورتحال خو دغه چې کوم انتظامات دي د کورونا ایسو هغه شانتینه دي کوم چې پکارو رسول دول صاحب یو خو کومنګ ګورو دوی هم پر خپل لکی وي چې دغه کوم بارډر دی نو پاغي باندې هغه درف چې کوم دی نو هغه سیوا شوی دی ورال کومنګ خبرو کو د زم ضلعو نو په څومره ضلعو کې څومره بارډر دی چې هغه د افغانستان او پاکستان لګیدل دي او دا وخت هلته دغه بارډر اوسه صورتحال دی جی بالکل پہلا غزیو وضاحت در تدا کوم چې چونکه دا نن سب حالات داسې جوړ شوی دي چار سړی تجینګار جوړ شوی دی نو زه یو وړو کې طالب علم یم قبایل سره من تعلق ته او صحافت کوو ډیر وخت نه نو زه به دا وایم چې د افغانستان یو لس صوبې دي چې د پاکستان سره ټچ دي
دا ټول هغه صوبې دي چې په زیات تر دې کې دا قبایلو سره ټچ دي او په دې کې ځای په ځای بیا بارډرې کولاو شوي دي لکه دا تورخم بارډر شو دغه شان د شمالي وزیرستان غلام خار شو د جنوبي وزیرستان انګوره ډا شو داسې نور هم وړ وړ په دې باندې لکه څنګه چې ولی خان وویل ستاسو نمائنده هغه قاعده چې څنګه زوړ تجارت روانو هغه شان تجارت اوس هم روان دی بلکې زه به یو سټیپ مخکې لاړ شم چې پخوا به لږ مشکلات وو اوس خو هغه مشکلات هم پکې ختم کړی شول وجه دا ده چې هلته که کسټم کلیرنس دی او که بله څه مسله ده ټوپک په زور د فوري فوري کېږي هر څه پخوا خو به بیا هم داسې وو چې د سرکاري ځن افسران به پکې یا په چوټي لاړل یا به بل څه وشول اوس دا امکانات نشته هغې یو وجه خو دا ده چې چونکې نوې نوې افغان طالبان په افغانستان باندې راج دپاره حکمرانۍ دپاره راغلي دي نو یو خوف یې دی کوم خلک چې په کومو دندو په کومو ډیوټۍ باندې مسلط دي چې تاسو به دا کوئ نو هغې ته دوی په ټایم راځي او په مینه په محبت سره راځي نو دغه شان مونږ په بارډر باندې وینو که شمالي دی که جنوبي دی که د خیبر دی چې دا غټې بارډرې دي په دې باندې ښکلا او تجارت روان دی او ښه زبردست خلک پیزي راځي لږ څه مشکلات شته لکه یو مشکل دا دی چې په ځنه علاقو کې د پاکستانی چې کوم ایریاز دي په دې کې موجود چک پوسټونو باندې د ټرکونو والا پیسې اخیستل کیږي البته چې کوم په افغانستان په بارډر باندې دي هغې باقاعده خپل کسټم کلیرنس کیږي او هغې خو چې څنګه زوړ پروسیجر وم هغه شان پروسیجر روان دی صحیح ده د دې دغه سره سره رسول الله صاحب اوورآل زموږ څومره بارډر دی چې د افغانستان سره لګېدلی زم ضلعو کې یو مومندو کې هم شته دغه شان وزیرستان دغه شان دی لکه مومند دی خیبر دی شمالي وزیرستان دی جنوبي وزیرستان دی د کورم سه علاقه داسې زیاتره قبایلي ضلع چې کومې دي دا د افغانستان بارډر سره لګېدلې دي او سا بله خبره ده چې ځنه خلک بارډر ورته وایي ځنه ورته ډیورنډ لاین وایي که نه خو دا یو انټرنیشنل بارډر پاکستان طرف نه ګڼل کیږي چې دا انټرنیشنل بارډر دی او په دې باندې باقاعده اوس د فینسنګ عمل هم شوی او ویل کیږي داسې چې اوس په مونږ خپل کار کړی دی پاکستان طرف نه هم بار بار دا ویل کیږي اوس د افغانستان د حکومت د طالبانو امتحان دی او هلته ویل کیږي داسې چې افغان چې څومره پاکستانی طالبان دي هلته پراته دي نو وقتاً فوقتاً هغې طرف نه اوس د حملو خدشه ده اوس په د طالبانو غټ امتحان وي چې هغې به دا منې کړی شي او که نه مخکې به هم افغان حکومت ته دا وینا کوله خو چونکې هغه ټایم کې افغان حکومت وو نه عملاً نه وو اوس خو دوی دعوه کوي افغان طالبان چې موږ په ټول افغانستان باندې قبضه ده یا حکومت دی نو آیا دوی حکمرانۍ یا حکومت شته او که نه بل په افغانستان کې دننه هم وقتاً فوقتاً وړې وړې واقعات کیږي لکه آی ایس آی ایس طرف نه په افغان طالبان باندې هم د یو دو حملې اطلاعات راغلل نو دوی ته که تریټ شته نو افغان طالبان ته لا اوس هم تریټ شته دا نه دی چې بس حکومت دې ونیولو البته چې کوم وریرز وو کوم جنگجو خلک وو کوم زاړه خلک وو لکه احمد شاه مسعود ټایپ هغې د هغې چې کوم جانشین دی نو هغه خلک زیات تر ملک پریښودو یا پاکستان ته راغل یا بل ملک ته لاړل خو لاړل خو هغې هم یو د طالبانو په سر باندې یو خطره شته خو د هغې که تاسو مخکې بل کوشچن دغه داول صاحب که بیا موږ د دا خبر وکړو تاسو وایئ چې هلته ګنې حالات داسې دي چې دومره موږ نه شو ویلی چې فی الحال دومره ښه دي ځکه که داسې موږ وایو لږ د وخت نه مخکې خبره ده نو دغه شان د هغې نه پس بیا دغه چې کوم په تیر وخت کې خو په لکونو راغلي خو دا ځل هم دغه شان د مهاجرینو پاکستان ته د راتګ څه امکانات شته او که فرض کړه پاکستان نه ځي نو بیا به کوم ځای ته هغې تللی شي چونکې زیاتره علاقې د چې موږ د کوم افغان بارډر باندې اغړې وګورو نو دا د پښتنو دي او هلته د طالبانو قیادت هم د پښتنو دی نو زیات تر خلک خو د هغې په قیادت خوشحال هم دي البته ډېر خلک شته چې د یرې نه یا د خوف نه یا د هرې وجې نه کلاو نه راځي خو بیا هم کلاو د طالب خلاف هم بیا نشي ودرېدلی نو دې د وجې نه هغه خلک هلته کې فلحال پر امن ځان وایي چې موږ پر امن یو وجه دا ده چې اوسه پورې طالب یا داسې عمل نه دی کړی که تا ته یادېږي یو میاشت مخکې یو شاعر وو هغې والې او په سپېړو بیا مړ کړلو په هغې باندې ډېر زیات تنقید وشو بیا افغان طالبان په یو بیان راغی بیا سکنډ بیان راغی یو وجه دا وه چې نن سبا د ساینس ټیکنالوژي دور دی کیمره ده هر ځای کې موبایل به هر ځای کې موبایل دی که وړه غوندې غلطي وکړي نو خلکو هغې کیپچر کړي وي او بیا دنیا به هغې نه پروپیګنډا جوړه کړي پخوا خو غټه ایشو وه چې اسامه دی اراکه او هغې نه ورکه او بیا شو شی شروع شو اوس خو ډېر وړوکی سیز دی مثال تا ته به دا بانا جوړه کړي چې یاره د ښځو د حقوقو خلاف ورزي انساني حقوق خلاف ورزي دی وکړه دا
نو اوس په طالبان یو سلچندا د زوړ حکومت په نسبت کوشش کوي چې دوی نه غلطي ونشي او هغه دوی اوس کوشش خو شروع کړی دی لکه پرون یې په کابل کې او مختلفو علاقو کې غلو ونیول ټیم په ټیم چې کومې غلې کړې دي اوس په ګورو چې دې سره دوی کوم رویه کوي آیا شرعي اصولو مطابق دوی سره ډیل کوي او کنا د ملکی قوانین چې کوم دی هي مطابق ډیل کوي اخو بول بیا پته لګی چې کله دوی کینی حکومت صحیح ده داول صاحب خبرې تری روان یو موږ سره دا وخت ټلیفون دلاري طارق وحید صاحب هم موجود دی سینیئر صحافی دی طارق صاحب تاسو هم پروگرام کې ارکلی وایم مننه ارشاد سر کله ګټه دا وایي چې کوم موجوده صورتحال دی په افغانستان کې ډیر زر دغه صورتحال کې بدلون نازي د دغه زموږ په پاکستان او بیا خاص کر خیبر پښتونخوا خبرو کو د زمزلو خبرو کو په دې وسا اثرات وي ارشاد څنګه چې تاسو په خبرو کې زر زر چې کومه تبدیلی راځي نو دا لکه پاکستان او زموږ سکیورټي ادارې خو پرې چې ایون امریکا چې هغه ته یو فریق او هغه له بهر نه راغلی هغه هم دا خبره کوي چې زموږ هم دا توقع نه و هم په لاندې لیول باندې کوم ګورو نو زموږ پاکستان چارواکي بیا وسره سکیورټي ادارې هغه هم دې حالاتو ته تیار نه وو هغه خدا هرچا دا توقع و چې دا بدون برازي کې دې چې خانه جنگي شروع شي دا غي اثرات برازي خو هغه دې ډېر روس ته سوچ کو چې را کې دې پای کې کالم لګي کې پای کې شپږ و مې شلې کې هغه دا بیا تیارې کو خو راکم بدون چې راغې نو دا بالکل غیر متوقع تور راغې تاسو به کتلی وي چې دا رې وستاره لګیارې او سلامتی کونسل اجلاس کیږي په دې حوالے سره خبرې اترې کیږي چې رب سبق او د دې نه مخ یا زیات نه زیات کډېر روس لاړ شو یو میاش مخ به را سوچ شروع شي چې رګه فرصت کا په گاونډي ملک افغانستان کې دا شان اړې غړې شروع شو نو بیا موږ سکو کدل تا کډوال راځي یا نو د سکیورټي خرچا چې نه جا وړي سره بسته تیارې کوي نو دا زیات نه زیات یو میاش مخ چې کوم دا سوچ او دا خبرې اترې شروع شي او څه کوم موجوده په دې دا کې حالات دي نو څنګه چې موږ ګورو نو هر څه چې کوم غیر متوقع روان دي خدشه دا وا توقع دا وا چې را الته به خانه جنگي شروع کیږي او بیا به په لکونو کډوال چې کوم د سم په مازه کې راغلي دا ځان واغي به هم د پاکستان تر مخه کوي او داږي سمبالخ چې کوم دی هغه به د پاکستان ذمہواری د یو ان چارټر مطابق هغه مجبوری اعظم چې هغه مقابله او موږ شي سره ولې او هغه شانتي کډوال دې تر تا مخ ترانه لږه کې چې جنگ جدل ونه شو دا شکر دی چې هغه شان انساني وینه هغه شان توی نه شو څنګه چې خط شوا دز ډومبک هغه شان ونه شو چې څنګه خط شوا یو پرامه طریقې سره چې کوم د افغانستان حالات روان یو طرف ته په لور راوړ مستقبل ته وګورو چې را سبق کیږي خب کیږي بد بکی خو په تر دې دمو پورې چې کوم حالات کوم خرچو نو هغه شانتي ونه شو نو دغه وجه ده چې زموږ کوم سکیورټي ادارې دي چارواکي دي نه چې کوم خدشاتو یا راغونو هغه هغه شانتي ونه شو چې را لکه دې طرف ته بکی دي شي تر هغه مخه ترازي کډوال برازي هغه شانتي ونه شو خو مستقبل کې یو خرچه اوس دا هم شته چې که فرض کا په افغانستان کې چې کوم د طالبان اوس کوم حکومت جوړی او هغه په میاشت وو کې هغه شان سنبال نکړه خپل نظام ځکه چې لکه طالبان کوم ورو نه هغه لکه د ټول افغانستان نمائندګی نه کوي هغه د یو طبقې نمائندګی کوي خو سره سره غټ سوال دا دی چې د افغانستان د ملک نظام چلول دی هلته یو معاش سیستم دی د تجارت سیستم دی کاروبار چلول دی که فرض کړه پر یو میاشت کو کې هغه زوړ سیستم بحال نشو نو بیا دا خدشه ده چې را په ګڼ شمېر تعداد کې کډوال چې کوم دی هغه بیا چې کوم دی د خپل معاش لپاره د رزق لپاره پاکستان تر تمخه وښیو په پاکستان په چې کوم بارډر دی پای باندې دباو راځي او دا مسله په پاکستان د پیښیږي چې را کډا کډوال چې کوم دی سنبال کی هغه په مستقبل باندې دا چې را طالبان چې کوم دی افغانستان څنګه سنبالي ټیک داږي خپل چې کوم دغه ایجنډا واغه پوره کړه په اقتدار حاصل کو خو ځار چې ملک هم چلول دي ملک نه چلیږي څنګه چې موږ بار بار وایو چې افغانستان خو بد حالاتو نتیجه چې کوم دا برای راست په پاکستان ته وځي که په مستقبل کې دا سیستم ونه چلی دو معاش دغه ونه چلی دو کاروبار هغه ښه بحال نشو نو راګي اثرات وس هم بیا په پاکستان باندې راځي صحیح طارق سے بیا کلګ د بارډر خبرم وکونو په تیر وختونو کې هم د کراس بارډر چې کوم دراندازي چې بوتمنګ وایو هغه هم شوی دا چونګړي اوګد بارډر دی او دغه شانی د پی ایس
غونې لوی واقعیات چې کوم دي نو هغه هم مخې ته راغلي وو په تېرو وختونو کې. اوس تاسو ګڼئ چې کوم بارډر دی په دې باندې به دغه شانې چې یو طرف ته د طالبانو حکومت دی چې هغې بظاهر د پاکستان سره به تعلق د هغې ښه وي او بل طرف ته د نو په دې حالاتو کې دغه بارډر چې کوم دی نو اوس په څه خطره موجود وي که نه د څه وخته پورې دغه خطره چې کوم دی نو هغه به ختم شي؟ ارشاد کوم چې کومنګ ماضی ته وګورو نو ماضی نه حالات بالکل مختلف دي. هغه ماضی کې چې کوم نه امریکا دلته رااله بیا چې کوم نه جنگ شروع شو د طالبانو د دغه هلته ګروپونه تقسیم شو مختلف ترهګر ګروپونه پکې جوړ شو هغې بیا پاکستان نه مخه وکړه بیا دلته چې کوم دی د چې کوم زموږ د سرحد نظام دی د بارډر هغه هم داسې باقاعده نه او نه را فینسنګ شي او نه راشان د سکیننګ د چیکنګ سیستم نه و نو هغه وجه وه چې یاره موږ وکتل که موږ دا ایټیز نه واخلو دا اتی ایم کې پیړۍ کې چې کوم افغان وار شو نو هغې نه دا ویلې کېږي چې یاره که دې سیمې ته د کلاشن کوک کلچر راغلی که منشیات راغلي نو دا د افغان جنگ د اتی ایم پیړۍ چې کوم دا د هغې تحفه وه. هغې نه پس چې کوم دی بیا د امریکې چې کومه حمله وه په افغانستان باندې د هغې نتیجه د هغې چې کوم فوجه باندې موږ دلته چې کوم کډوال راله ترهګر راله نو اوس د دغه تجرباتونه او د دغه کوتاهونه زمونږ چارواکو زمونږ سکیورټي ادارو ډېر څه زده کړي دي. څنګه چې ما په سټارټ کې چې تیارې هغه شانتي نو چې کوم په کار وو خو لکه بیا هم پر دومره دا شل کاله تیر شو پر شل کالو کې چې کوم دی زمونږ د فینسنګ کار تقریبا داسې ویلې کېږي چې 90% چې کوم دی فینسنګ په بارډر باندې شوی دی. دغه شان چې کوم د سکیننګ سیستم دی جدید آلات لګېدلي سی سي کیمرې ټي وي کیمرې لګېدلي دي فور سنت سی وای شوی دی نو د ماضی په شان دې مخکې خو به داسې وو چې په ګڼ شپېته پسونو خلک به په یو وخت باندې په ګیټ باندې راتل شو د هغې د چیکنګ سیستم نو چې دې سره دې سره دا سوخ دي هغه خلک به لاړه به د کیمپونو په ځای باندې په ښارونو ته وردننه شو او هغې بیا په جرایم کې په ترهګرۍ کې چې کوم دی نو شامل شو. نو دا حالات چې کوم دي د ماضی نه ډېر زیات مختلف دي او موږ توقع لرو چې یاره څنګه اوسه پورې د افغانستان د حالاتو هغه شان د فرات په زموږ په مټ باندې رانه لري او دا موږ توقع لرو چې مستقبل کې که فرض کال ته حالات داسې نارمل روان وي زموږ سیمې ته چې کوم دی په داسې څه هغه نه راځي نقصان ورته نه ملایي. صحیح طارق صاحب اخیره کې کراته دا هم لږ وایي که فرض کا د افغانستان نه فی الحال خو تاسو هم وایي چې حالات ښه دي کنټرول دي د خلکو د راتلو به دومره څه دغه نه وي خو که فرض کا دوه درې میاشتې پس یا شپږ میاشتې پس د خلکو د راتګ سلسله دلته شروع شي څنګه چې پخوا نه وه نو بیا دلته د امن و امان صورتحال باغې باندې څه اثر پرېوتلی شي او بیا دغه لپاره زموږ حکومت یا کوم سکیورټي ادارې دي هغه دې تیاری دي چې دا حالات بیا هینډل کړي. بالکل ارشاد څنګه چې تاسو خبر به داخل شخو وا لکه تقریبا دا د یو هفته لسو د مخکې پورې داخل شاد چې را داسې به راځي نو هغې لپاره څنګه چې ما تاسو خبر وکړو چې د ماضی چې کوم تجربات دي موږ نه چې کومې غلطیانې کوتاهیانې شوي د هغې نه زموږ چارواکو زموږ چې کوم سکیورټي ادارې دي هغې ډېر څه زده کړي دي هغې باقاعده چې کوم زموږ پولیس ادارې دي نور سکیورټي ادارې دي هغې باقاعده په دې باندې میټینګونه کړي دي که چېرې لکه حالات هلته خراب شو یا څنګه چې ما خبر وکړو د معاشي حالاتو د وجې خراب شو اړې ګړې جوړ شو خلکو دې طرف ته مخه کړه نو هغې لپاره باقاعده پرې سرحدي علاقو کې چې کوم دی ځایونه هم مختص شوي دي تر دې حده پورې خبره شوې ده چې یاره کوم کډوال کفر کرا دي نو هغه په بارډر نه اخوا هغه کیمپونه جوړیږي او هغه ته کوم خوراک یا نور څه ضرورت چیزونه هغه به در پاکستان تر طرفه ځي که فلاحي داري مولا ورکول غواړي نو هغه هغه طرف ته ورکړي تر دې حد پورې چې کوم نه منصوبه بندي شوی دا نو دا په خاطر چې راته وسه پورې فرض ک نور څه داسي مرګ جوبله ونه شوه خانه جنگي شروع ونه شوه څنګه چې د اوس کاري چې مستقبل کې وشي او دغه معاشي مسلو د وجه اړي غړي د وجه خلکو دې ته مخ هم کړه نو د چکم سرحدي علاقې نو زموږ حکومت چې ارواکو داسې سکړي چې راخار تا او په قبایلو طرف ته چکم سابقه قبایلی علاقې دې طرف ته به نه را دا کو او دا سرحدي چکم علاقې دي دا د بل کیمپونه جوړل کې نه لپاره هم باقاعده پلانینګ شوی. سید ډیر مننه طارق وحید صاحب تاسو منګل ټیم راکو رسول اول صاحب طارق په خبرو کې چې فی الحال هلته چې کوم په افغانستان کې کوم حالات دي نو هغه لکه مطلب چې کوم غیر متوقع توګه د خلکو دا ډېر توقعات چې په کابل بدا شي په اسانه باندې طالبانو ته والا نه کړی شي او اوس ماشاءالله حالات چې کوم دي نو فی الحال ښه روان دي تاسو څه توقع لرئ چې دا حالات به همدغه شانې ښه وي ځکه چې تاریخ څخه شپږ میاشتې مورکو ستاسو څه خیال دی چې د څومره ټیم پورې دا حالات ښه پاتې کېدای شي؟ یقینا دې والے سره خو امریکې هم ویل او بلکې ډېر خلک پاکستان دی یا نور چې ټوله نړۍ ده ټوله دنیا ده ټول دا وایي چې دا څه وشول هغې هر چا دا خیال و چې دوه درې میاشتې خو بوالي
بہرحال خو اونشول بیا خلق کوئی چې دې کې سر ډیل شوه د طالبانو د امریکې اخو خیر روسته پته لګی چې چا چا میانس کې ډیل شو سکی سر شوه زګین نن سبا خبر پټیږي پټیږي نه او بل په قرضې باندې نا سوري د غنی باندې په دې باندې ډیر تنقید کیږي چې څنګه ملک پرې خو دو بیا بل رائے دار ازی چې نه ولغې دی ور سره جنگ کړي ولا 20 کال جل جنگ کم نو لکه دا پرانو چې اوس په نورم دوی یو بل سره مړول او بیا په حکومت باندې لکه پریاست نه په حکومت تا دینه مخکې یو خبر وکړه چې دا کله د کډوال د پاکستان نه ان کیس درې سالور میاشته پس کال پس روان شي دا غیده پره دا غیده پره غی چې فرست فیس کوي کنه د قبایلی ازلاوی التبرازی نو الته په پیلا پیلا خطره د غیده لاسا چې غی پراپر چیکینګ ونشي سیفټی سکیورټی خطره به د خلکو ته یعنی دلته کوم داخته ده سیکنډ زمونږ کمزوریانې یا زمونږ کوتیانې به هغه ټایم کې راځي چې هغه خلک په ډېر زیات یا خو بیماران وي یا به هغوی ته څه مسایل وي نو لکه څنګه چې تیر ضربې عذاب آپریشن دوران کې آی ڈی پیز بنو ته راغلل نو بنو هسپتالونو کې سم نه وو نو هغه یو برډن پر راغې او بل طرف نه دوی پر راغلل نو ډېر زیات بد حالات وو هغه سیم سچویشن اوس هم دی خو چاته وایې اوس پوره خو صوبایي حکومت نه چې تپوس وکړي چیرہ دس دستا سوس تیاریاں نشتہ کا ناغی وائی چی وفاق سے تیاری بھی منگ بما کہو چی وفاق سے پالیسی منگ بما کہو نو وفاق سے پالیسی دا ہم پتہ نشتہ صحیح رسول اللہ صاحب تاسو ددا خبر وکړه چې دغه ته کوم هسپتال نه دی پاغي باندې کده دغه خپل خلک وینو داغي د پاره اله پوره دی فرض کا بدی باندې نور بډ نه شینو هغه بیا څنګه برداشت کې پدی باندې ولګه خبر ترکو وران غتون پروگرام کې وړه شان دمکه واپس راځو موږ سره پروگرام کې وزل بیا تاسو ته کړی و دا ول څه د مې نمخ کې مونږه خبره کوله چې کم آی ڈی پیز آی ڈی پیز خو ته نشو له بل خو انټرنل دی دغه وی چې کم د افغانستان خدای مکه حالات خراب شي او مهاجر راشي دلته مهاجرین ناشي څنګه چې پتی وختونو کې راغلی دا غی لپاره چې کم زمنګ بیا زم دي لی تاسو خبره کوله چې باغی باندې به اسرار ډیر زیات وي چې چلته په خپل سہولت لري نشته یقینا مالکه څنګه پیله خبره شروع کړې و چې الته کې زیات تر دوی ته د هیلث د صحت مسلې یو صحت هسپتالونه الته ډېر بد حال دي خاص کر د شپې خو پکې یو ډاکټر هم نه وي یو پکې لکه موږ څو ځله تلیو مختلف هسپتالونو ته تلیو بېخي دومره سړې پکې نه وي چې تا ته یو انجکشن ولګوي تا ته یو ګولۍ درکې نو په دې صورتحال کې کدا لکونه یا زرونه خلک راشي ان کیس خدای دې نه وکړي خدای دې وکړي چې دوی عمل تکې سیټل شي ولته کې پرامن وي خو دلته کې به صرف د هیلث مسله نه ده د غي د اډوكيشن مسله به مې ځکه چې انټرنیشنل دنیا به تا نه غواړي چې ته صرف دا خو نه ده غي د پر به کمپونه جوړوي خو تر اوسه پورې یا سټیټ لیول باندې صدا سه مو نه اقدامات ولیدل بیانات مې ولیدل چې را کرنګي ور کیا جايګا کوو به خو اوسه پورې اقدامات په نظر ناراضي چې کله په اقدامات په نظر بل دا خبره چې مونږ بادام ګورو چې هغه خلکو سره بسي هغه خلیل اسرازي ک سره درځي ک سره د ټوپک برازي دا به یو بنیادی سوال د امنومان صورتحال جوړی دی شي نو کین کیس دا چې کوم افغان مهاجرین راغل ان کیس کرا غلل نو هغه ک تشلا اسراغلل نو بیا خو د پاکستان به زموري جوړیږي انټرنیشنل دنیا بم درته وایي چې د تب صحت د انساني حقوق د تعلیم د سيزونو بیا ته ورته مکمل وي غي په بدل کې په پاکستان ته ورل د ټوله دنیا طرف نه سب د خپل حساب ته اډ به ملويږي او کچرته دوی پټه بربندې اصلي راوړلې لکه اوس امریکایانو ډېر خپل اصله پرې خېدا واغې ته زمونږ د پاکستانيان یا د خلک چې کوم دي تیار ناشتي ځکه چې دا غي ډېر خولي ریټونه دی او ډېر زبردست لوکي دی نو هر سړی خواهش ته چاغ مواخسته صحیح نو ان کیس کده خلکو دارا ماته کړلې نو بیا پوي شې افغان په افغانستان کې د افغان طالبانو ریټ رورو په ختمه دو شو ځکه چې دا اوس هلته کې یا خو ورته غنیمت ویل شي چې هر څو ورته وای خدا اوس د ریاست اصله ده یعنی اوس خو په ریاست باندې قابض حکومت دی هغه طالبان دي نو د دې افغان طالبانو نه دا سيزونه لاس نه اوتل عوامو ته یا په افغانستان کې لاړل د امریکا نه اصلي یا د فارن اصلي یا چرته پاکستان ته راغله نو بیا ته پوښتنه چې په افغانستان کې طالبانو کې د نن نه دراړ دي یا الته کې د نن په کې سم مسله راغله د وجه به داوي چې دوی نه به دا سيزونه د نن نه راوځي به هر باغی خرسيږي په پیسو ادروایز کچرته دا سيزونه سترنتن نو ته پوښتنه چې را دوی یو موټی دی او دوی به د حکومت یو سو کاله او چلوي
او کچرته دوی اقدامات په افغانستان کې داسې اول ک 13 زل چې خلک په زوړن کړل په معمولی معمولی خبرو باندې پرونه راسه خډیر ګډ جسټر ورکړی دی لکه اچې کوم علی تشی هغه دغه علی تشی ولا بیگامونګ ریپورت کولو چې کوم غادي بقایدا روډ یې ورته دغه شان یو ځنانه طالبان په خپل غي ورغلی دی دغه بالکل یو ځنانه ناشته دا نرینه سره په سټوډیو کې یعنی یو طالب کمانډر دی اچې نو داسې زونه داسې دي چې دته دنیا په خن نظر ګوري چې خا دا خو تاسو واقعي بدل شوی یې 13 ورځل تک یغه پریس کانفرنس وشو سمی الحق زوی وکړو نغیم دا و چې وسغه طالبان ندی اوس بدل شوی دي نو کین کې دوی بدل شوی یعنی لګ ماډرن شوی یا مشرف په اصلاح کې چول وچ ماډریټ نو کو دوی لګ ماډریټ شوی وی نو دنیا به ډیر مودې پورې اومني او کچرته دوی کې سغدري زیوی اغه بس اغه کوم ایز اٹ از څنګه د دوی مایند سیټ ته یا د دوی کوم ویژن میشن دی اغه شان دوی روان شول بیا به دنیا اونم منی او زنانه باندې پابندۍ کې آی کی مطلب دغه تعلیم یو ګډ لکه یو بلا ویډیو راغله چې زنانه لاګیا دی پوسټر یې نیولې دی په افغانستان په کابل کې او احتجاج کوي باوجود دې چې پای باندې زنه تنقید هم شو چې د خپل یو لکه ځان لا توجه حاصلول لپاره کوي هم خامخ ورته طالبان ګرځي ورته دا نه وي لکه کې شپک 15 یا سلور زنانه دی اغه خلکو دا ایکسپیکټیشن وی چې اوس پاور شي یو پړک پته اوچت کیو بس ورته زی ادا اغه اغه لپاره یو سټوریم جوړ شي او خو اغه دا سن کوي هغه ورته ولاړ دی او دوی خپل احتجاج ریکارډ کوي دغه شان چې غلونی وشول دغه شان بیګام یو ویډیو کتل د شپې 10:30 بجې یو ویډیو شوی د کابل خار کې خو لایټونه آندي او خو ګاډي ګرځي لکه بالکل داسې تخار چې غټ خار دی د افغانستان دریم غټ خار دی باغې کې په زابل کې مختلف بازارونو کې مونږ ولیدل چې خلک داسې لګیا دي لکه په خبر بازار کې لګیا دي خپل سوداګانې کوي خو لکه څنګه تر کویت څخه یو خبره وکړه چې اوس امن خوشته او روزګار کنو یا روزګار د لپاره چرته طالبانو د انټرنیشنل دنیا سره معاهده و نکړې یا دوی ته بهر دنیا نه فاندینګز را نغلل نو دا خلک په بیا د لوګې نه یا د سم مسلې د وجې نه بیا بهر ملته تک کوشش کوي نو هغه سره بیا برډن په د نایبرز چکو سومره دی افغانستان دی چاینا ته خو بخیر نشي لاړ خو ایران دی یا ور سره چې کوم ترکمنستان د ملکونه چې کوم دی په دې باندې به برډن سره راځي داول صاحب یو کوم تاسو خبره کوي چې یاره دغه دا غیب پالیسیانی کې کوم دی پای کې لګ نرمي او لګ بدلون به کې مونږ تخکاری خو کفرس کا ټول دنیا طالبان غواړي چې مونږ زمونږ د حکومت ټول دنیا تسلیم کړي دا غیب لپاره باغی ته کم کم اقدامات کول پکارو چې هغه تیر دا کې صرف سلور ملکونو زموږ خیال سره غی تسلیم کړي نو کم اقدامات دي چې تاسو په خیال سره هغه وکړي نو هغه داسې ده چې دنیا تسلیم کړي پرونه راسه کټګوري د امریکای مختلف بنه درازي چې کچرته انساني حقوق او یا د خزو د حقوقو خلاف ورزیان وشو نو مونږ به بیا لکستر ګراو باسو نو بنیادی خو انساني حقوق کې هر سرازي نو اوس په طالبانو ته د تعین کول وی چایا انساني حقوق کوم کوم ځای کې پامالېږي سو کې پاملاوي آیا کچرته یو طالب چرته د انساني حقوق خلاف ورزي وکړه اله ودوی سزا ورکوي کنه اوس په د تعین کې یی د پرو بقایده کمیټي جوړیږي او بیا به طالبان چونکه ګلبدین حکمتیار عبد الله او دبل چې کوم دی د کرځي دا درې وړه لګیا دي د طالبانو سره به خبرې کیږي او هغه به بیا په حکومت کې د دوی دام یو پلان دی چې یو 100% یعنی حساب قدر جوسه لګ ورکی به لګ به ورکی د طالبانو د خواهش ته چې صرف دوی ځان سره شامل کو نو د دوی به پاور په غټ شي خو څنګه چې انور خلک یعنی نور دی کرځي دی یا ګلبدین حکمتیار دی سابقہ جهادي کمانډر او ډیر زیات خلک دی ور سره افغانستان کې خو ابل اور سپاغي باندې یو حمله وشو له طالبانو طرف نه خبردار اغه کنفرمیشن نشته چې یعنی د حکمتیار په کسانو باندې حمله وشو غي نه اصلي مسله یوړه نو کدا غشن اقدامات کې دل بیا به دوی زر بستر ګول کی او کنا دوی لګ بل سړیلم لګ سپیس ورکړو ځان سره یو ځای کړل نو دوی ډېر وخت تیر کی او کډېر وخت تیر کو نو دا به یو مثالی حکومت ویل ک تیر زل بم د امن خبرې خو کېده او بیا پکې دا اوسامه بنا چنو راغله نو دوی به بیا ډېر وخت تیر کړي وا صحیح او بل یو ملک چلول شو دا غیر لپاره یو مضبوط معیشت به هم ضروری وي دا غیر لپاره په افغانستان کې خپل فلحال خواري سره وبې سم نه دا غیر قتل هم بهر ملکونو ته ځکه کوم د جرمني خبرو کو نو غیر سه 1500 زیات ملین ډالر کم دي هر کال غیر خپل اډ ورکي غیر خپل اډ کم نه نن غیر بند کو چیرې د طالبان د په زور باندې حکومت د منګ بدوي تر اډ نور کو
نو دا طالبان نه چانه بیا دا ایکسپیکټ کولای شي دا نوې حکومت چې راشي هغه چانه ایکسپیکټ کولای شي چې نړۍ هغه سره دا کومک وکړي دا هغه سره مرګرتیا وکړي دا هغه سره مرسته وکړي دا ملک چلول چې کوم دي چې هغه همدا شندیو چلی ګور تا پرون را سه وکړل رشیا وای روس چې کوم دي چې لکه په دې ریجن کې دي چې مونږ بلک ګورو چې طالبان سکه دنیا سکه نه پسوا او چاینا فوري تور پرونو وچ بس مونږ د طالبانو سره یعنی لکه مقصد یہ دا و چې امکان دا ظاهریږي چې چاینا به فوری تسلیم کی او که ان کې سپر پاور هم چاینا هم غټ ملک ته کاهی دا تسلیم کړل نو بیا ورواړه ډیر ملکونه ډایرکټ لکه پاکستان شو ایران شو بل شو بل شو دا بیا یو خو هلته امریکا برتانیا انگلینڈ دا خلک چې کوم دی دی آلریډی پرونو ویل چې چاینا غواړي او روس غواړي چې مونږ دلته پیسې خرچ کو نور ډالر خرچ کو دا بیان یې راغی جی نو مقصد دا دی چې د امریکې په نظر کې دا نور دلته ملکونه دي خو اوس امتحان د طالبانو دی چې دغه اقدامات څه دي کچر ته په خپل په دې د یو دوه درې میاشتې ترانزیشن پیریډ کې هغه کړدار څه تر سره کړل وو چې کوم ورسره نږدې ملکونه دي پاکستان ایران چاینا دې سره ښه تعلق اوساتل نو بیا په دوی باندې بعد فاینانشل کرایسیس ډیر کم شي ځکه چې چاینا سره پیسې شته خپل ریسورسز دغه سره شته به پنا ریسورسز افغانستان سره په کومه طریقه به منرلز دي مختلف قسم او هغه به په خوا یو خبره داده چې کین کیس دوی پراپر سید طالبانو یعنی د شری نظام خو لا نه دي دوی قائم کړي خو کچرته د دوی د خوف د یره د وجنه خلکو ډیوټیانه صحیح په وخت شروع کړي لکه په خوا به تدل ته پاکستان کې دلی مشرف چې پیلا پیلا راغی نو هسپتالونو کې به فوجان ولاړو بس هر څه به زرزر کېدل سو ورځې دا پریکټس وشو دغه شان دوی مسئله دغه شان دي نو که چلته دغه شان کار یې د خلکو نه واخستو نو افغانستان به ډیر زر تر کیو کیو ډیر زر بچ دوی کوم وړ وړ مسائل دي دا به حل شي وجه بدای چې کمچوري به ختم شي خلک په ډیوټي فل شي او چې کمچوري نه وي خلک ډیوټي ته ځي او خپل خپل کار کوي بل ابل ورځ به تا ویډیو کتلی وی چې افغان طالبان کمانډر او سین نمبر نه لاړو چې هغه به قاعده کابل غته ورغه خواتین سره خبرې وکړلې هسپتال ته ورته ویل چې تاسو زم خوریانې موریانې او تاسو ته په خوا خو یاره دی خو سمه یاره مقصد هغه هر ځای ته لاړل ټي وي چینلز ته لاړل هغه ته ډډګرنې ورکړه چې تاسو مې یاره گئی خپل کار په خپل ځای مغه شان کوي خو خلک بیا هم لګ لکه نن ما قتل د کابل کې چې سمره خزه به په خوا راوته او هغه شان خو نه راوځي لکه تعداد کم شوی دی خلک پکې لکه چا به مثال صادر نو صادر یې راواچولو ته دومره بده خبره هم نه ده خو بیا هم لکه دا بیا انټرنیشنل دنیا وایي چې لکه دا خو تا یو قسم هغې دپاره یا کرایم دی یا هغې ظلم دی چې دا تا برقه ور واچوله نو دغه شان اقدامات به اوس طالبان به ګورو چې هغې مخکې وړاندې سکي ټیک شو ګرانو کتونکو خبرې به تر به همدغه شان زموږ روان یو پروګرام کې وړه شان دمه کوو واپس راځو موږ سره پاس یو ځل بیا پروګرام کې تاسو ته هرکلی وایو رسول داوړ صاحب تقریبا د نن هفته وړاندې که موږ وکتل په اچانک په پېښور کې د ټماټرو قیمت چې کوم نو په نرخنامه کې 80 روپۍ مقررو د هغې نه بیا ورځ وړاندې چې کوم نو 50 روپۍ مقررو او دلته په مارکیټ کې اچانک په 150 روپۍ کیلو دغه شو بیا چې دغه راغی نو چې بارډر بند و د هغې د وجې نه دومره دغه شو د دغه بارډر د بندېدو هغه اثر خو موږ ډېر زر ولیدو خو کفرس که دغه شانی د دوانو ملکونو ترمنځ چې کم تجارت کیږي هغه تجارت اول خورا تلک بدام وای چې دا کم کم تجارت کیږي او کفرس که دغه د دې نوې صورتحال کې پغی باندې بس اثر وي بالکل د پاکستان او افغانستان ترمنځ چې کوم تجارت کیږي په وړه سطح ځان نه دی په غټه سطح بیل دی په وړه سطح خدا سبزی میوجات دا سیزونه ډیلی بیسز باندې لکه کوم سیزونه دلته نشته هغه هلته ځي چې کوم هلته نشته دلته راځي دغه شان غټ چې کوم سیزونه دي اوس لکه زمونږ د نارت وزیرستان چلغوزه ده چې ډېر زیات قیمت لري په خوا به د طالبانو د ورنه مخکې د غنی په دور کې به دا کابل ته تلو کابل نه بیا چاینا ته تلو نو چاینا بیا په موږ پاکستان باندې خرڅولو وجه دا وه چې پاکستان په بارډر باندې یو کیلو 1600-1700 روپۍ ویل هغه تجارانو به چې یو کیلو ټیکس اخلي نو خیر دا خو زمونږ د خپل ملک مسله وه چې موږ زیات ټیکس اخلو او بل چې کوم دا چلغوزه به وه دا به د ایریاز داسې دي چې نیمه زمونږ آبادي هلته ده اکثر خلکو جی د هغې تذکره هم شته افغانستان او بیا د هغې پاکستاني کارډ هم شته
اغیا با اجداد الته دی دلتم دی په دا بارډر باندې د خلک پراته دی صحیح وزیر کوم دی نور کوم نه دی نو د اغی الته چل غوزی چې کوم دا بارډر دی په دی باندې دی غر دی غړې ته یعنی بارډر دی غړې ته هم دغه چل غوزا دی غړې ته هم دی نو اغی غړې ته چل غوزا به یې ساره شوه بیا به چې تا واپس په خپل ملک ته رانستله نو پای به مسله وه حالانکه دا زموږ خپله چل غوزا وه خو یو خدا دی چې تجارت کې پخوا هم لږ مشکلات مسائل وو پای باندې وفاقي حکومت لم پکار دی چې توجه ورکړي اوس سم لږ لږ شته بل خوش چې څومره میواجات دي هغه افغانستان نه راځي او پېښور ته هم راځي بیا لاهوره پورې ځي دغه شان سپیر پارټ چې کومره سامان دی ته دلته لاړ شه د پېښور مختلف بازارونو ته یا کوټا کې یا بل ځای یا وزیرستان کې نو چې څومره قیمتي دی ورسره دی باندې بل خبره کو خو وړه غوندي دمه کو ځان کو تونکو واپس راځم سره وسی مینه پاسه دل بیا پروگرام کی تاسو ته هر کله رسول دور سے وزیر اعلی محمود خان سے بوم وی چې افغان صورتحال چې کم نه نو د دې زم په صوبه باندې به براه راست اثر وی داغي تاسو غنې چې داغي لپاره بس اقدامات کولی حکومت سے اقدامات کوي یقینا دی ولې سره صوبایي حکومت ته او وفاقي حکومت ته د سره خو زنه غنم چې اختیار شته دا چې کله فیصله وشي د سټیټ د ریاست په ستا باندې هغه بیا وفاقي حکومت ته بیا وفاقي حکومت په صوبایي حکومت ته وایي ځکه چې لاخونه خلک راغلي دي او ناس نه داسې ماحول جوړ شوی دی هدا خو مونږ ایڈوانس هغه تیاریانې کوو چې یاره که انکیس دوی راغلل او دوی به راځي الله چې کله په افغانستان کې هغه حالات شي چې افغانان ته تنګ شي صحیح نو دې د وجې نه لا فی الحال صوبایي سطح باندې څه اقدامات په نظر نه راځي میټنګس کیږي هر هفته وزیر اعلی اوس کې باقاعده سیکیورټي میټنګ هم کیږي نن هم آی جی صاحب لګیا و په پریس کانفرنس کې دا وویل چې زمونږ نظر دی مونږ ته اعلی حکام خصوصا وفاقي حکومت ته چې سوي صوبایي حکومت د حکم مطابق کوم غشان کوو صحیح ده او یو خبره پکیټ کول غواړم د افغانستان کې نن سبا د سوشل میډیا د مختلف سیزونه خلک را ډاونلوډ کی بیا شیر کوي خوروي لکه 13 ورځ ویډیو شو د عبدالمنان والا چې هغه پاکستان ته دمکیانه ورکړي نو د ډېرې پخوانی ویډیو غانې دي او هغه اوس را شیر کی نو هغه د وجه نه یو نوې ویکیوم کریئیٹ کیږي په خلکو په ذهنونو کې ہونه نو دې سره ډېر اجتنا په کار دی او دې سره سره رسول الله صاحب زموږ یو خبرو کوم پرون چې کوم یو ویډیو یو میسج فیک میسج هغه سرکولیټ شو چې د امریکای نه 15 جازونه راغلي دي خلک چې کوم ټول امریکای ته وړي خلک رال ټول جزان دغه ته ایرپورټونو ته رال او ایرپورټ چې کړل لال نوال ته بیا پاغي باندې دزي وشو 15 کسان پای کې ملو شو او دوه کسان چې هغه جاز نه وغورځي د نغم نه شو نو بهر الله سوشل میډیا چې کردار چې تاسو کوم وای نه غبر په خطرې قوانی پلی کول په کار ډیر مننه رسول الله صاحب جاز مونږ ټیم نه ګران کوم دې سره د پروګرام ټیم سر تر سي جات وړو الله پاک